څنګه بھائی ستاسو څه نقصان شوی دی جاني مالي یا څه د غواګانو میخو جاني څه نقصان نه شوی خو دغه کورونه دیوالونه پرېوتي دي او دا مونږ ته چې کوم مواد د خلکو ته راځي مونږ ته نه میلاویږي ښه سر جي او دې ځای کې مونږ ته چې کوم تاسو له یعنې فوډ نه رارسي کھانا نه رارسي ستاسو ماشومانو ته پیمپرې فیډرې میلاو شوي پیمپرې دغه سکول تاسو پیمپرې میلاو شوي خو هغه هم داسې دي که نه چې په خپل هم ترې غوښتي دي او مونږ ته راکړ شوي دي ها اوس د راشن صورتحال دی دلته تاسو ګورنمنټ کې راشن ویشل کېږي دا یې څه صورتحال دی تاسو ته یې څه وي مونږ ته راشن بالکل میلاو شوی نه دی وای د ماجرو دلته راشن وای نشته دی او زمونږ کورونه مونږ دلته دي تاسو افغان مهاجرین یئ ټول آل فیملی تاسو افغان مهاجرین یئ چې مونږ ټول افغان مهاجرین یو ښه جي او بل دلته خو چې مونږ کاروباري خلک یو مونږ کاروبار خو دلته ډنډونو ته وګورئ دیوالونه به جوړو کورونه به جوړو دا ستاسو د غواګانو میخو ځای دی دا ټول بندیزې میزې او چیلې میلې دغه غریبانه دیاړي مزدوري به کوو او دیاړي مزدورۍ ته مونږ ټیم نشته د ټیم او تاسو نشئ وتی چې ماشومان دي کورونو کې ماشومان دلته نشو راوښتی خټې دي داسې خټې وګورئ دې ته به څنګه ماشومان راولو چې دا جوړ شي او دې ته مونږ د دې کور مرمت وشي دا دیوالونه هم پرېوتي کرایه څونه ورکوئ د کور 5000 6000 دغه 7000 دغه کراګانې د ټولو علاقې که نه یو کور 5 6 7000 پورې یو کور کرایه ورکوي او نقصان بس دا زموږ نقصانونه شوي دي زموږ کچا آبادیانې دي دا دې ښه چې کله دا خلک بیا پیسې والي نو دا دیوالونه به تاسو ته اوچتئ بیا بس مونږ ته دا مونږ چېرته دا چې تاسو اوچتوئ خپله نو د دې تاسو ته دیهاړي درکوي یو شی هم نه میلاوېږي یو شی هم نه میلاوېږي صحیح اوس تاسو ته دی وایي چې راشن به تاسو ته سرکاري سکول کې های سیکنډري سکول کې به تاسو ته افغان مهاجرین بیل ریلیف دی هغې کې به تاسو ته درکوي مازدیګر ماښامه پورې به ویټ وکړو تاسو دې باره کې څه وایئ دا وایي به بس ویټ به وکړو مازدیګر پورې کراک خو مونږ خو داسې جنګ جګړې نه کوو جنګ جګړه نه کوئ دا ستاسو ګوره حق دی زبردستي نه هلئ تاسو سیلاب ځپلي خلک یئ سیلاب والي یئ حقدار یئ ستاسو حق ته ستاسو شته ستاسو حق شته تا چې څنګه زموږ د خلکو حق دی داسې ستاسو هم دی درکوو به مونږ تاسو سره میرنو سلوک نه کوو خو مونږ کې بعض خلک شته چې تاسو سره زیاتې کوي خو تاسو خپله اواز اوچت کوئ مونږ تاسو سره وو اواز نه اوچتوئ زه څه نشم کولی